السلام علیکم بیګا د شپې د نیمې شپې پورې تاسو وکتل چې د آئینی ترمیم باره کې کومه ډراما په سینټ په قومي اسمبلی او د مولانا فضل الرحمن سے په کور کې روانه وه نو ته به بیا دا سوچ کوې چې زموږ د پارلیمنټیرین صرف ګډي بیزي دي د دوی نور څه هیڅ حیثیت نشته او لکه د ګډو بیزو غونته په ډنډه باندې را روان کی پارلیمنت ته راولي بیا د ګډو بیزو غونته په ډنډه باندې روان کی واپس خپل زګونو ته بوزي او کم چې پکې اغوا شوي نو هغه بیا په خپل گاډو کې په تورو شیشو په گاډو کې واپس بوزي نو دینه اندازو کا چې د پارلیمنت او جمهوریت په پاکستان کې څه حیثیت دی هغه اکثر مونږ وایو کنه وي چې جینې ډېره ښکلي شي خو چې بدنامه شي نو بیا یې رښتې نه راځي نو دغه حل د دې پارلیمنت دی او دا کم قانون چې پاس کوي ترمیم نو د دې د دا مثال درکم چې دا ګډي بیزې کم مالک ساتي کنه او دی اکثر د شیر نه او د نورو زناورو نه بچ کوي یا د غلا نه چې څوک یو نسی خو اخره کې دا مالک الالی او خرڅي دغه مثال زموږ د پارلیمنټیرین او د جمهوریت دی کم چې اصلي مالک دی کم چې د ډنډې په زور راولي او دا غیر قانوني آئینی ترمیم پې کوي کم چې به د عدلیې کې تباہي راولي د عدلیې فیصلې به کمپرومایز شي کم چې به د انساني حقوق تباہي وکړي کم چې به د سیویلین په ملیټري کورټس کې ټرایل کوي نو دا ډېر تباہي به په ملک کې راولي اوس دا قانون نشته او خلک اغوا کېږي څوک یې تپوس نشته عام سړی خو پرې د پارلیمنټیرین د خپل ځان تپوس نشي کولی نو چې کله ورله آئینی او قانوني جواز ملو شي بیا خو به الله دې د ټولو باندې رحم وکړي د ټولو نه اهم رول پکې دی وخت کې د مولانا فضل الرحمن صاحب دی او مولانا فضل الرحمن صاحب پرون لیټ نایټ د بلاول سره اخیری پریس کانفرنس چې وکړو نو په هغې کې تیو صافي ډېر ښکلي سوال وکړو مولانا صاحب چې زموږ ډېر پوینټونه بس متفق شو پې او سبا پورې مو تحریک انصاف ټایم راناغستې چې هغوی څه فیصله وکړي نو بیا به مونږ ووټ اچو خو یو صافي ته ډېر ښکلي سوال وکړو اتې سوال وکړو چې ستاسو خو تحفظات وو چې ستاسو کم اغوا شوي ممبران یې نه یې راپرېښې نو هغې پورې به تاسو د سره مذاکرات نه کوئ نو آیا هغه تحفظات ستاسو ختم شو نو مولانا وی چې نه هغه مشته نو د حیرت خبره دا ده چې خلک یې اغوا شوي او تحفظات هم دي او بیا مولانا ووټ ورکوي نو د دې په شا څه کیدی شي بیا د تحریک انصاف 2 سینیټران یو د مردان نه دی یو د لاهور نه دی هغوی مبینه طور پر د خرڅېدو اطلاع ده او دویمه خبره دا چې و ام ان ایګان هم وایي چې هغه خرڅ شوي دي یا دباو دی پې یا اغوا شوي دي دا به وروسته پته لګي نو چې کم آئین او قانون د اغوا کارې په ذریعه وشي آیا ابه د عام عوام د عام ولس د فایدې دپاره زما خیال دی چې دا خو به بالکل د هغوی د فایدې دپاره نه دا صرف د طاقتورو خلکو د مفاداتو تحفظ به کوي بیا پکې اخترمنګ لوم وویل چې زمونږ نسیمه احسان غایبه ده زه راغلی وم چې زه هغې له حوصله ورکړم خو هغه یې مغوا کړې او هغه هم د مولانا صاحب سره ملاو شو او بیا یې پریس کانفرنس کې دا وویل چې د جنرال مشرف ډیکټیټر مونږه مقابله کړې ده نو اوس کو د هغه جانشین په ټوپک په زور باندې څه کوي نو مونږ هغې ته تیار یو او مونږ هیڅ مذاکرات نه کوو دا ټول صورتحال چې وګورئ مولانا صاحب پکې یو بل کار کړی چې هغه پکې دا حکومت له سجیشن ورکړی چې کنسنسس پیدا کړي ټول متفقه توري وکړي او بار کونسلو ته وکیل رهنماګانو ته دا ډراپ یو څه چې هغوی هم پې خپل رای ورکړي نو بیا به دا ښه خبرې خو حکومت ته په خپله پته نشته ځکه چې هغوی له هم تیار ډراپ ورکړی دی او اخترمنګ لوی چې موږ سره مذاکرات کوي خو دوی ډراپ موږ ته نه ښیي چې په څه راسره مذاکرات کوي نو یو شی چې پټ هغه وزیر اعظم ته پته نشته صدر ته پته نشته بلاول ته پته نشته او وزیر قانون ته پته نشته اب ول د بل ځای نه راځي او دوی به په پټو سترګو کوي او د دې اندازه دی نه والی چې د دې نه مخکې خورشید شاه وویل چې موږ په کمیټې کې متفقه طور ډراپ پاس کو نو څه کسان چې راووتل هغوی نه صحافیانو تپوس وکړو چې تاسو ډرافټ وکتو نو هغوی وویل چې موږ نه دی کتلی بیا پکې اسدتور یو ډېر اهم خبره وکړه صحافي دی او چې بیګا یې داسې ټیکنیکل طریقه کړی
چې کوم د سینټ پروګرام اجلاس چې دی د هغې برای راست چې په پی ټي وي باندې کیږي نو دوی هغه د پی ټي وي کیمرامینان ته لر کړي او خپل کسان یې ورته کېنولي وو که چېرې د اغوا شوي ایم این اګان یا سینیټران راولي او هغوی بیا هلته کې خپل ګیله وکړي چې مونږ یې اغوا کړي وو مونږ ووټ نه ورکوو نو چې دغه برای راست نشر نه شي صرف هغه ځګونه ښیي چې کم کې سینټ کې دا بل پاس شي دا ټول سلسلې روانې دي خو چل دا دی چې داسې جمهوریت چې د ټوپک په سایه کې وي یا په دباو کې او د دې ممبرانو حیثیت د ګډو بیزو دی نو دغه جمهوریت زه وایم چې ختم شي یا خو سم ډیکټیټرشپ راشي ځکه چې ټول خلک په آرام کور کې کینی دا اسې زنده‌باد مرده‌باد نه د پاکستان فایده کوي او نه د عوامو فایده کوي چې دوی دومره بېوسه دي چې سینیټر او ایم این ای د خپل رای اظهار نشي کولی نو عام عوامو له به دوی څه ورکړي ستاسو څه خیال دی سوچ پیو کې او په سوچ کې څه ګناه نشته